कमाल खान चिकन दे कम चिद जलील खान बचे दे, तो मेरा ख्याल है उनमें इससे ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ एंड कैपेसिटीज़ हैं और ज़्यादा काम करने की। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इंशाल्लाह वो बहुत अच्छे तरीके से फुलफ़िल करेंगे। मेरी सारी दुआएं उनके साथ हैं। دا امید دی چې په هیومن رائټس کې به هم د دې علاقې دپاره دوی ښه کار کوي. بله په دې چاپېرچل کې د هیومن مسلې هم شته، نو که داسې پوه خلک او درانه خلک او ماړه خلک په دې کې راشي. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कदरमन को तुनको दा वक्त ज़द जमाल ग्रुप ऑफ एजुकेशन चिकम मेन ऑफिस दे चकदरे की जलील कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज हम दलते के मौजूद दे दा वक्त दा दे चिकम CEO दे चीफ एग्जीक्यूटिव कमाल खान चिकम दे कम चिद जलील खान बचे दे नो दे द ह्यूमन राइट्स साइड न द मलकन डिवीजन द पारा چې د نو وایس پریزیډنټ د نوټیفیکیشن جاری شوی دی او په دې وخت کې شاکر خان زمونږ د چیرمین صاحب بچي چې کوم د قابل قدر د زمونږ لپاره قابل احترام دی دا شاکر خان راغلی دی، یاسر خان چې کوم دی دوی راغلی دي دلته کې ناست دي، ورسره چې کوم دی زمونږ سرتاج خان دی او شبیر خان دی، فضل حق محمد سعید دی راغلی دي دي ته مبارکۍ له زه په خپله باندې خبر شوی وم، زه هم راغلی وم، مګر د دې موقع نه لږه فایده واخلو او یو شارټ غونډه کې کلیپ جوړ کړو چې هیومن رایټس والا چې کوم اعتماد چې کوم دی نو په دومره کم عمر کې په کمال خان باندې کړی دی، نو مونږ دا تمه لرو چې ردی به خپل دغه ذمه داری په احسن طریقه باندې چې کوم دی نو سر ته رسوي. او دې سره د کمال خان کمال یو دا هم دی چې ډېر په کم عمر کې د چې کوم دی نو په دوبۍ کې بزنس کوو او بیا د دې والد صاحب چې دی نو هغه دی راوستو دلته کې چې کوم دی CEO جوړ کو او دلته هم موږ د کارکردګي ګورو چې ډېره ښه روانه ده. نو څنګه چې په ایجوکیشن کې د کارکردګي ښه روانه ده نو دغه تمه موږ الله د دغه هم لرو چې کوم هیومن رایټس په دې باندې دغه اعتماد کړی دی چې د ملکن ډیویژن لپاره وایس پریزیډنټ اغسته دی، نو دغه ذمہ داری به هم د په ټیک ټاک طریقه باندې نباوي. کمال خان اول خو تاسو مطلب دا دی د خپل تعیناتۍ په حواله خبرو کوي. السلام علیکم. اسرار خان ډیره مهرباني چې تاسو راغلی او زه خو بس دې کې دا وایم چې دا د پاکستان انټرنیشنل هیومن رایټس په ما باندې یو احسان دی چې په ما یې دونه غټه باروسه کړې ده په دومره کم عمر کې. نو انشاءالله امید د ربه دی چې موږ به خپل پوره کوشش کوو چې موږ په دې کې محنت وکړو، خواري وکړو او د خلکو په کار راشو انشاءالله. هی شاکر خان تاسو وایئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د خو اسرار خان اول ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو راغلئ او موږ لم ټایم راکړو او زه کمال خان ته مبارکبادي ورکوم چې دوی د انټرنیشنل هیومن رایټس د ملاکن ډیویژن وایس پریزیډنټ شو او څنګه چې دوی په د ایجوکیشن سیستم کې دا د مونږ د دې علاقې نوم مخکې په وړاندې بوتلی دی، نو داسې به انشاءالله د مونږ د ده نه دا امید دی چې په هیومن رایټس کې به هم د دې علاقې دپاره دوی ښه کار کوي. سرتاج خان. اسرار خان ستا مننه کور ودان. کمال خان زموږ ډېر خوږ کشر دی، ملګری دی، هغه له مبارکي ورکوو چې الله پاک له نورې ترقي ورکوي. نو اسرار خان تا ته خو علم کې شته چې په دې چکدره کې یا دینځه کې څومره هم د ایجوکیشن مقابله جوړیږي، نو هغه به زموږ د خلکو د چاپېرچل د غریبو خلکو دپاره ډېره زیاته ښیي. په کمال خان کې دا یو ښه کمال دی چې کله موږ څوک بېوسه بېکسه رالیږلی دی د پیس مسله یا نور داسې خبرې، نو دا ورسره ښه امداد کړی دی، زموږ خبرې له ډېر درناوی ورکړی دی. او بله په دې چاپېرچل کې د هیومن مسلې هم شته، نو که داسې پوه خلک او درانه خلک او ماړه خلک په دې کې راشي نو امید دا دی چې انشاءالله دا قصه به نور هم برابر شي. ستا ډېره مننه. دا اوس موږ سره نجمه مسکین چې کوم د جمال گروپ آف ایجوکیشن چې کوم سسٹم دے دا حقیق چکدرے جلیل نرسنگ کالج پرنسپل دا. جی میڈم آپ یہ بتائیے جو کمال خان ہیں ان کو ملاکن ڈویژن کے لیے ہیومن رائٹ انٹرنیشنل ہیومن رائٹ نے نائب صدر بنایا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ کمال الدین صاحب جو کہ CEO ہیں جمال گروپ آف انڈسٹریز کے، یہ حاجی جلیل کے بیٹے ہیں اور حاجی جلیل کو پچھلے 80 سال سے مالکن ڈویژن کے لوگ جانتے ہیں. حاجی جلیل نہ صرف خود بلکہ انہوں نے اپنی پوری فیملی اس ایجوکیشن سسٹم انٹروڈیوس کروائی ہے، تاکہ نہ صرف یہ کہ فیمیل آف دا KP
they are encouraged to get advance in the system of Pakistan. तो बहुत अच्छा डिसीजन है, आपको मुबारकबाद हो। और यस, इसके साथ साथ कमालुद्दीन के ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां ऐड हो गई हैं उनकी शोल्डर पे। वो पहले ना सिर्फ एजुकेशन सिस्टम बल्कि फीमेल एजुकेशन सिस्टम के लिए बहुत बहुत ज़्यादा काम करते थे। अब उन्हें ना सिर्फ ये है कि अपने मालाकन डिवीज़न बल्कि इसके साथ साथ जितने इर्द गिर्द के इलाके हैं इनके लिए भी कमालुद्दीन साहब को अब बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा। एंड बीइंग प्रिंसिपल, मैं उनके साथ एज ए MD वो काम करते रहे हैं पिछले 6 महीनों से मेरे साथ, तो मेरा ख्याल है उनमें इससे ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ एंड कैपेसिटीज़ हैं और ज़्यादा काम करने की। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इंशाल्लाह वो बहुत अच्छे तरीके से फुलफ़िल करेंगे। मेरी सारी दुआएं उनके साथ हैं। इंशाल्लाह अल्लाह करे कि इसी तरह के लोग ऐसी अच्छी पोजीशंस पे आएँ ताकि KP में जो ह्यूमन राइट्स हैं वो पाकिस्तान में बाकी सारे सूबों से ज़्यादा अच्छा काम करें। थैंक यू वेरी मच। دا تاسو واورېدل چې د کمال خان په حواله باندې هغې کوم خیالاتو مونږ هم دا دعا یو ځلې بیا کوو چې الله تعالی دې دوی له په دې میدان کې په دغه میدان کې د ایجوکیشن په میدان کې د ژوند په نورو چې څومره امتحانونه دي دلته راناست ملګري الله تعالی دې دوی ټول په هغې کې سرخرو کړي او د الله تعالی نه علاوه د انسانانو د محتاجۍ نه په امان کړي. آمین.